او اوس باندې تعلیم او تربیه د ملاتړ په تړاو په کالیفورنیا کې د هغې تنکۍ ځوانې شاعر سره مرکه وګورئ چې ارمان یې نجونو ته د ښوونځیو آبادول دي. دغه تنکۍ ځوانه شاعره موسکا زماني نومیږي. Our history and independence is represented by the flag that flies in the air. کلمه چې پر دیالس کلنې موسکا زمانی سترګې خښې شوې نو سوچ مې دا و چې شعرونه به یې زیاتره د ماشومانو او ماشومتوب د خوږې دورې په چوکاټ کې وي. خو د هغې د کتاب په پرانیستو مې وکتل چې پکې د خورا جدي موضوعګانو په اړه ډیر پوخ سوچ انځور شوی دی. په همدې سره پوه شوم چې کمکۍ موسکا د لوړ خیال، ژور سوچ او لوی احساس خاونده کم عمره خو پخه شاعره ده. Warhead covered our country with our blood. هغه د دریو خویندو تر ټولو کشره خور ده چې په انګریزي ژبه شعرونه لیکي. خو پوهیږئ چې هغې خپل تر ټولو لومړی شعر په څو کلنۍ کې لیکلی؟ او تر هغې هم جالبه چې هغې څنګه د خپل لومړي شعر لیکلو ته ملا وتړله. عاشقله زه له کوټې وم، زه ډېره نازولې وم، نو ما وخت و چې زه خپل مور غېږې کې کښېنم. نو زه لاړم خپل مور ته او هغه ماته وویل چې لرې شه. او زه بیخي نه بدلم چې زما مور ولې ماته داسې وکړه، که نه خو زه نه بدلم چې هغه ناجوړه وه. نو بیا زه ډېره په کار شوم او زه لاړم خپل کوټه ته او ما یو شعر ولیکو خپل مور ته. او دا شعر د دې باره کې و چې مخکې د هغې محبت په ډېره غټ ول د کور عمره، او اوس دومره د رکوټې منګه کورې عمره شو. موسکا زمانی د کالیفورنیا د ایالت په هیورد نومې سیمه کې نړۍ ته سترګې غړولې دي. نو دلته یوه پوښتنه دا راولاړېږي چې موسکا چې افغانستان یې په سترګو هم نه دی لیدلی، څنګه کولی شي چې په اړه یې په دې تودو ولولو شعر ولیکي؟ زما مور ما ته ټوله کیسې ویلې دي. چې زما مور ما ته دا کیسې نه وې ویلې، به ما به نه شو. د هغې اکثر شعرونه د هغو کیسو نه الهام اخلي چې مور او پلار یې ورته کړي، او بیا یې هغه دې ته اړ ایستلې چې په خپل خیال کې د افغانستان انځور د شعر په ژبه خلکو ته وړاندې کړي. د موسکا مور ډاکټره نجیبه زمانی وایي ځینې فکر کوي چې د افغانستان نه بهر ماشومان د افغانستان په اړه په هیڅ هم نه پوهیږي، او د پلرني وطن نه د لیرېتوب په وجه د هغه په وړاندې احساس یې له منځه تللی. خو داسې نه ده. هغه زیاتوي هر څه د انسان په ارزښتونو او همدې ارزښتونو ته د رسېدو دپاره پر زیار پورې اړه لري. په کور کې موږ خپل همدغه وطن سره ډېره مینه لرو. زموږ په دې کور کې ټول که پلار مې و که نیکم و همداسې د نسلونو نه د افغانستان سره ډېره مینه ده. نو په دغه وجه زه غواړم دغه کوم مسیج کوم هغه چې مې پلار دغه نیکه مې پیغام مثلا پریښی دی خپل اولادونو ته، او هغه یې به پریښی دی موږ ته، زه غواړم چې دغه پیغام خپل اولادونو ته پریږدي. هغه وایي د شعرونو د سوژې د ټاکنې دپاره هغوی سره په زړه کې د وطن سره د رښتونې مینې شتون حتمي دی چې شعرونو ته یې لاژورتیا او روح وربخلی شي. موسکا د خپل قلم په زور او قوت باور لري، او په دې باور کې ورسره مور او پلار شریک دي. پروګرامونه ورته زه د افغانستان چې کوم پروګرام یې هغه په اخبار کې چې کوم خبر راشي هغه په ډېر ښه ترتیب دی ته ویم، په داسې ترتیب ورته وایم چې دوی دپاره جالبه یو د دوی دپاره خسته کنه نه وي. مثلا د افغانستان هغه وړې وړې دلته چې کوم د هالووین راځي زه ورته بیا قصې کوم چې موږ په افغانستان کې هم دغه شیان لرل، یا مثلا دلته چې ډېر ښکلي ځایان زه ورته وایم چې موږ په افغانستان کې هم دغه څه لرل. هغه غواړي چې په راتلونکي کې یوه تکړه ډاکټره شي، ځکه هم یې مور او هم یې پلار دواړه ډاکټران دي. شکله زه غټه شم د خیر سره انشاءالله، زما زړه دی چې زه ډاکټر شم. او زه کله افغانستان ته نه یم تللی، زما زړه دی چې زه هغلته لاړ شم او چې زه سکولونه جوړ کړم ماشومان لپاره. موسکا وایي په دې پوهیږي چې نیکمرغه ده چې د امریکا په شان په یوه پرمختللي هیواد کې ورته د زده کړې زمینه برابره ده، او هیله یې دا ده چې په افغانستان کې نجونې هم او ټول ماشومان هم د هغې په شان د زده کړو او ښوونځیو ته د تګ چانس ومومي. Green is the color of hope and peace. شایسته صدت لامه د امریکا غږ آشنا تلویزیون، فریمانت، کالیفورنیا. موسکا ته د لا بریا په هیله د خپرونې بل مطلب ترازو.